بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ ټاپک د تھیوري لا اینڈ پرنسپل. یو خو زمونږ سره د پی آر آی ان سی آی پی ای ال. نو پی ای ال والا چې کوم پرنسپل دی نو دا د یوې ادارې مشر ته وایي چې کوم هیډ ټیچر وي کنه، مطلب پرنسپل هیډ ماستر وغیرہ، مطلب د یوې ادارې مشر ته پرنسپل دا پی ای ال والا. او چې کله پی ال ای والا راشي پرنسپل نو دا بیا اصول ته وایي، اصول ته. صحیح ده کنه؟ نو زمونږ ټاپک دی تھیوري لا اینڈ پرنسپل. نو په دې کې که اوس مونږ راشو نو د دې چپټر کې مونږ دا خبره کړې وه چې بایولوژیکل پرابلم څه ته وایي. نو هر هغه پرابلم، هر هغه مسله چې هغه د لیوینګ ارګانیزم سره ریلیټډ وي هغې ته بایولوژیکل پرابلم وایي. دغه بایولوژیکل پرابلم بیا مونږ په ساینټیفیک میتھډ باندې حل کوو، اسپیشلی په بایولوژیکل میتھډ باندې حل کوو. د بایولوژیکل میتھډ زموږ سره شپږ سټیپس دي: ریکګنیشن اف بایولوژیکل پرابلم، ابزرویشنز، هایپوتھیسز، ډیډکشن، ایکسپریمنٹ and conclusion and reporting. کنه نو مطلب دا زموږ سره شپږ سټیپس دي چې په بایولوژیکل میتھډ کې مونږه اپلای کوو او یو مسله په مونږه حل کوو. بایولوژیکل میتھډ بایولوژیکل پرابلم په مونږه حل کوو. وس کومه هغه چپټر کې چې کوم سیزونه مونږ ویلي کومه هغه لراشو. مثال کې تور پر زموږ سره چې کوم دی بایولوژیکل پرابلم دی. نو بایولوژیکل پرابلم کې اولنې سټیپ مونږ دا خبره کړې و چې کله دا مونږه حل کوو په دې باندې بایولوژیکل میتھډ اپلای کوو. نو اولنې سټیپ د زموږ سره ریکګنیشن اف بایولوژیکل پرابلم. او په ریکګنیشن اف بایولوژیکل پرابلم کې به مونږه کوېسچن چې کوم دی نو فارمولیټ کوو، کوېسچن به جوړو. نو ښکاره خبره ده که مونږ وایو چې واټ از د کاز اف ملیریا یا هاو از پلازموډیم ټرانسمیټډ ټو هیومن بینګز، نو مطلب دا زموږ سره څه دي؟ په دې کې کوېسچن دي. نو دغه کوېسچن په خپله یو پرابلم دی. په دې وجه باندې دا زموږ سره چې کوم دی ریکګنیشن اف بایولوژیکل پرابلم یا بایولوژیکل پرابلم یو سیز دی. نو دا اولنې سټیپ زموږ سره. اوس دغه بایولوژیکل پرابلم چې مونږ حل کوو زمونږ توجه دغې پرابلم طرف ته لاړله. نو اوس به مونږ څه چل کوو؟ مونږ به ابزرویشنز کوو، 5 سینسز به استعمالوو، ابزرویشنز به کوو او پریویس ریسرچ به په دې باندې ګورو چې چا په دې باندې کار کړی دی. د هغې نه پس به بیا مونږ هایپوتھیسز د ځان نه به یو خبره چې کوم دی کوو. دغه خبره به بالکل د ځان نه وي، دا به د ابزرویشن په بیس باندې وي. د هغې نه بعد چې کوم زموږ سره دی نو مونږ به د هغې هایپوتھیسز نه به بیا مونږ بل یو ریزلټ راوباسو. نو هغې ته مونږ څه وایو؟ ډیډکشن ورته وایو. او د دې د چیک کولو لپاره به مونږ بیا ایکسپریمنټ کوو، تجربه به کوو. او د دغه ایکسپریمنټ چې کوم ریزلټس دي نو دا دوه قسمه ریزلټس کیدای شي. یو خو دا دی چې میچینګ وذ هایپوتھیسز، دا کومه خبره چې مونږ کړې وه د دې سره به یا میچینګ کوي او یا چې کوم دی نو میچینګ وذ هایپوتھیسز، یا به د دې خبرې سره میچینګ نه کوي. نو که فرض که میچینګ کوي دا ریزلټس میچینګ کوي د هایپوتھیسز سره، نو مونږ دا وایو چې زمونږ هایپوتھیسز ټرو دی، یعنی مطلب زمونږ هغه خبره ټیک ده. او که فرض که میچینګ نه کوي نو مونږ وایو چې دا هایپوتھیسز څه دی؟ فالس دی، یعنی ټیک نه دی. نو که ټیک نه وي نو بیا به مونږ بل هایپوتھیسز جوړو، بیا به مونږ واپس راځو هایپوتھیسز به جوړو، نوې هایپوتھیسز. د دغې هایپوتھیسز نه به بیا ډیډکشن، بیا به ایکسپریمنټ، بیا به ریزلټ ګورو. او د هغې نه پس که بیا غلط راځي نو بیا به بل هایپوتھیسز په دې طریقه باندې مونږ راځو. او که فرض که ریزلټس میچینګ وکړي د هایپوتھیسز سره، زمونږ چې کوم هایپوتھیسز دی هغه ټرو شي، نو بیا به مونږ دا ریپورټ کوو، مطلب مخکې به ګوځو او خلکو ته به وایو چې یاره مونږ په دې طریقه باندې دا مسله حل کړله او داسې کار وشو. اوس مین ټاپک له مونږ راځو چې هایپوتھیسز څه ته وایي، تیوري څه ته وایي او لا آر پرنسپل څه ته وایي. صحیح ده که هایپوتھیسز څه چیز دی؟ A possible answer to a biological problem یا a possible answer to a problem، یعنی مطلب یوې مسلې ته یو پاسبل جواب ورکول دي. مطلب زمونږ د ذهن مطابق چې کوم دی نو جواب ورکول دي، خو دغه جواب به بیسډ اپان دی ابزرویشنز وي. مونږ د ځان نه جواب نه ورکوو بلکې مونږ ابزرویشنز وکړو، د هغې نه پس چې کوم دی نو مونږ جواب ورکوو. بیا دا ټرو هم کیدای شي، ټیک هم کیدای شي، فالس هم کیدای شي، غلطه هم کیدای شي. که ټرو وي نو مونږ ایکسپټ کړو او که غلطه وي نو مونږ ریجیکټ کړو، یعنی مطلب دا ریجیکټ شي، ختمه شي. صحیح ده؟ نو دا خو زموږ سره هایپوتھیسز دی. اوس تیوري څه ته وایي؟ when a hypothesis is proved true by many scientists and remains for long time، چې کله یو هایپوتھیسز صحیح ثابت شي او دغه ډېر ساینټسټ چې کوم دی نو صحیح ثابت کړي او دا پر لانګ ټایم دپاره چې کوم دی نو پاتې شي، نو دې ته بیا مونږ څه وایو؟ تیوري ورته وایو. یو داسې هایپوتھیسز چې ډېر ساینټسټ یې پروف کړي، صحیح ثابت کی او دا د ډیر ټایم د پاره چې کوم دی نو دغه شانتي پاتې شي، یعنی مطلب څوک یې ریجیکټ نه کړي، څوک یې غلط ثابت نه کړي، نو دغه هایپوتھیسز ته بیا موږ څه وایو؟ تیوري ورته وایو. ایکسپلینیشن یې داسې دی: when a hypothesis is proved by many experiments، چې کله یو هایپوتھیسز صحیح ثابتېږي خو په many experiments باندې، مطلب مختلفو ځایونو نه په ایکسپریمنټس وشي، تجربې پې وشي او هغه صحیح ثابت شي. scientists develop more hypotheses from it، نو ساينټسټس بیا څه چل کوي؟ نور هایپوتھیسز د هغې نه جوړ کړي، نور هایپوتھیسز ترې راوباسي، اینډ ټیسټ دیم، او هغه هم څه کړي؟
ټیسټ کی یعنی مطلب په هغې باندې ایکسپریمنټس وکړي او ټیسټ کی. If the new hypotheses are again proved, که فرض که دا کوم ټیسټ کول دپاره کومه تجربې مونږ وکړې، که فرض که د دغو تجربو په ریزلټ کې زمونږ سره چې کوم دا هایپوتیسز دا صحیح ثابت شول، نو د اوریجنل هایپوتیسز بیکمز ا تیوري. نو بیا چې کوم زمونږ اوریجنل هایپوتیسز دی نو هغه به تیوري وي بیا. صحیح دی که نه؟ مطلب دا دی چې که فرض که زمونږ سره یو بایولوژیکل پرابلم دی، بایولوژیکل پرابلم دی، په هغې باندې مونږ سټیپس اپلای کړل او چې کوم ریزلټس راغلل نو دغه ریزلټس څه دي دا ټرو ثابت شول، دا ریزلټس ټرو ثابت شول. نو چې کوم دا ریزلټس ټرو ثابت شي نو مطلب دا دی چې زمونږ هایپوتیسز څه شو، زمونږ چې کوم هایپوتیسز دی نو هغه صحیح ثابت شو. نو چې کوم زمونږ هایپوتیسز صحیح ثابت شو نو اوس به د دغې هایپوتیسز په ریزلټ کې به مونږ نور هایپوتیسز جوړ کړو، یعنی مطلب هایپوتیسز 1 هایپوتیسز 2 هایپوتیسز 3 او داسې نور هایپوتیسز به مونږ جوړ کړو. که فرض که د دې هایپوتیسز ریزلټس هم ټرو راغلل، ټیک راغلل، نو بیا چې کوم زمونږ سره دلته اوریجنل هایپوتیسز مونږ ډیولپ کړی وي نو هغه اوریجنل هایپوتیسز به څه وي بیا دغه به بیا تیوري شي. ټیک ده که نه؟ Example زمونږ سره د سیل تیوري، یعنی مطلب سیل تیوري زمونږ سره داسې وایي چې all organisms are made up of cells. Cell is the structure and functional unit of organisms او new cells arise from by the division of pre-existing cells. صحیح ده؟ نو دا زمونږ سره سیل تیوري ده، دې باندې ځان له لیکچر چې کوم دی موجود دی. اوس به مونږ راشو لا or principle. When a theory is proved again and again, remains for 100 or more than 100 years and becomes a universal truth. چې کله یو تیوري بار بار په ساینټیست کار کوي او هغه چې کوم دی نو صحیح ثابتېږي، غلطه نه ثابتېږي، او د 100 کالو لپاره یا د 100 نه سیوا کالو لپاره چې کوم دی نو صحیح ثابتېږي او غلطه نه ثابتېږي او دا یو یونیورسل ټروت جوړ شي، یعنی مطلب هېڅوک یې نشي غلطولی، نو دې ته بیا مونږ څه وایو؟ دې ته بیا مونږ لا یا پرنسپل وایو. ایکسپلینیشن یې داسې دی چې ساینټیست try to disprove the theory. Scientists کوشش کوي چې دا تیوري مونږ غلطه ثابت کړو. If a theory is proved again and again by experiments، خو که فرض که یو تیوري بار بار د ایکسپریمنټس د تجربو په ریزلټ کې صحیح ثابتېږي، it becomes a law or principle. نو بیا به دا زموږ سره لا یا پرنسپل ته چینج کېږي. Law is a universal or constant fact of nature. لا چې کوم دی نو دا زموږ سره یونیورسل یعنی ورلډ وایډ په غونډه دنیا کې چې کوم دی نو دا زموږ سره څه شی دی یا کانسټنټ فیکټ اف نیچر دی، یعنی مطلب دا څوک نشي غلطولی، دا د سچایۍ د رښتیاوالي یو اخري سټیج دی. صحیح ده که نه؟ ایگزامپلز کې زموږ سره راځي هارډي وینبرګز لا، یعنی مطلب زموږ سره چې کوم دی نو د پاپولیشن چې کوم ایولیوشن وغیره د پاپولیشن نو په هغې کې هارډي او وینبرګز ساینټیسټ یو لا پیش کړی و، هغې ته هارډي وینبرګ لا وایي. دا په سیکنډ ایئر کې په ډیټیل باندې شته. او بل دی زموږ سره مینډلز لاز اف انهریټنس. د مینډل چې کوم دی نو د انهریټنس په باره کې څه لاګانې پیش کړې وې چې مطلب خصوصیت د مور پلار نه بچو ته څنګه منتقل کېږي، نو هغې کې لا اف ډامیننس، لا اف سیګریګیشن او لا اف انډیپینډنټ اسارټمنټس دي. دا هم په 10th او په سیکنډ ایئر کې په ډیټیل باندې شته، بیا به چېرته ووایو. دغه شانتي نیوټنز لاز چې کوم دی زموږ سره فرست لا، سیکنډ لا، تھرډ لا که نه، نو مطلب دا زموږ سره چې کوم دی نو لاګانې دي، د دې ساینټیفیک پروف او د دې ساینټیفیک ایکویشن وغیره چې کوم دی نو شوي دي او دا یو یونیورسل ټروت دی، دا اوس څوک نشي غلط ثابتولی. نو دا زموږ سره د سچایۍ یعنې د رښتیاوالي هغه اخري سټیج دی. اوس ګورئ د دې لیکچر ساده نچوړ دا دی چې هایپوتیسس څه ته وایي. که زه د ځان نه یوه خبره وکړم، د ځان نه زه ابزرویشنز وکړم او بیا د هغې په بیس باندې د ځان نه یوه خبره وکړم، نو دا هایپوتیسس دی. خو که فرض که دغه هایپوتیسس ټرو ثابت شو او په دغه هایپوتیسس باندې په دنیا کې نورو خلکو کار وکړو، ساینټیسټ چې کار وکړو او هغه هم صحیح ثابت شو، بیا د هغې نه نور هایپوتیسس جوړ شول او هغه هم صحیح ثابت شول، نو بیا د اوریجنل هایپوتیسس چې کوم زما دا و او زما سره د نور ساینټیسټو کوم وکړو، نو دغه به بیا څه وي؟ دغه به بیا اوریجنل چې کوم دغه هایپوتیسس دی دغه به بیا تیورۍ ته چینج کېږي. صحیح ده که نه؟ او که فرض که دغه تیوري بیا په غونډه دنیا کې خلک کار وکړي، ساینټیسټ پې کار وکړي او د 100 سالو پورې یا د 100 نه د سیوا کالو پورې چې کوم دی نو ساینټیسټ پې کار کوي او دا صحیح ثابتېږي، څوک یې غلط ثابت نه کړي، نو بیا به دا زموږ سره څه ته چینج کېږي؟ لا یا پرنسپل ته به چینج کېږي. صحیح ده که نه؟ اوس تاسو به دا وایئ چې یاره سیل تیوري چې کوم دی نو دا خو زموږ سره ډېر زیات ټایم یې وشو، نو دا لا یا پرنسپل ته ولې نه چینج کېږي؟ نو داسې کار دی چې سیل تیوري چې کوم دی دا زموږ سره یو اوپن فیلډ دی، په دې کې ټایم په ټایم باندې نوې خبرې راځي، نو دا مونږ اوپن پرېښودلې وي. که فرض که دا لا یا پرنسپل ته لاړله خبره، نو په دې کې خو بیا نور ایډیشن نه کېږي، نور څه پکې جمع کېږي،
او سیل چې کوم دی دا زموږ سره یو براډ فیلډ دی، مطلب یو کولاو فیلډ دی، په دې کې نوې نوې خبرې اډ کیږي ټایم په ټایم باندې، د دې د سټرکچر په اړه کې، د دې د فنکشن په اړه کې، د دې د ډیویژن په اړه کې، د دې د انهریټنس یعنی مطلب د دې کریکټرز د ټرانسفر کولو په اړه کې چې کوم دی نوې نوې معلومات راځي. په دې وجه باندې دا یو اوپن فیلډ پر خبرې شوی دی، دا لا یا پرنسپل د تر اوسه پورې لا نه دی چینج شوی.